افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو د شورا ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بنټ طالبان تورن کړي چې د ښځو پر وړاندې د محدودونکو پالیسیو په لګولو سره د جنسیت له مخې د ظلم یو بنسټیز سیستم رامنځته کړی او عملي کړی دی. د بشري حقوقو د څار په سازمان کې د ښځو او د بشري حقوقو څانګې مشر هیدربار د وینا له مخې ریچارډ بنټ به د جون د روانې میاشتې په 13مه نیټه د افغانستان د بشري وضعیت په اړه خپل وروستی راپور خپور کړي. This is a very very frightening moment. د خزو د حقونو لاړه د پنړی ولکچ ډیره وحشتناک ده. ځکه هغه څه چې اوس په افغانستان کې روان دي مونږ په جدي توګه غواړو چې نړیواله ټولنه او ملګری ملتونه دا درکړي او له طالبانو سره د اړیکو عادي کولو مخه ونیسي او کومې سرغړونې چې هغوی کړي د محاکمې په ګډون ورسره حساب وکړي. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو د شورا ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بنټ په داسې وخت کې طالبان افغان خو سره په بد چلند تورن کړي چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ یا یوناما د ارتباطي دفتر مشر مالک سیزی په اسلام آباد کې د افغانستان او پاکستان د مذهبي مشرانو یوې غیر رسمي غونډه په وینا کې طالبان وهڅول چې د قطر په پلازمېنه دوحې کې د افغانستان په هکله د ملګرو ملتونو لخوا په بلل شوې غونډه کې برخه واخلي. مونږ هیله من یو چې په اوس وخت کې به اسلامي امارات یعنی د طالبانو حکومت خپل استازی دوحې ته واستوي چې د نړیوالې ټولنې سره په ګټوره او مؤثره توګه تعامل وکړي. ټاکل شوی چې د افغانستان لپاره د یو شمېر هیوادونو ځانګړو اساس د ورځنۍ غونډه چې ملګري ملتونه قربانې دي د روان جون میاشتې په 13مه په قطر کې پیل شي. بلخوا په افغانستان کې د جون د روان میاشتې په 14مه د طالبان د حکومت لخوا د نجونو پر زده کړو د بندیز زر ورځې پوره کیږي. د رواداری او مساور په نومون د بشري حقونو او د نجونو او ښځو د زده کړو د حقونو دوو بنسټونو د دغه بندیز د زر ورځو د پوره کیدو سره هممهاله د اقرا یا ولوله په نوم یو کمپاین پیل کړی دی. زر ورځې شوې چې د افغانو لوڼو پر مخ د ښوونځیو دروازې تړلې. زر ورځې شوې چې میلیونونه نجونې د دې ظلمو قرباني دي او له خپل شرعي او بشري حقه چې تعلیم دی محرومې دي. له بده مرغه دا شمیر هر ورځ مخ پر ډیرېدو دی. خدای یوازې د همدې میلیونونو نجونو د ژوند او استعداد ځای نه ده، بلکې د هر پلار، هرې مور، هرې خور، هر ورور او په نهایت کې د ټول ملت د نن او راتلونکي تاوان دی. د 2023 کال د اګست په 15مه په افغانستان کې واک ته طالبان د بیا رسیدلو وروسته دغې ډلې د لومړنۍ دورې څخه په پورته دورو کې د نجونو پر زده کړو بندیز لګولی دی او په تیرو نږدې دریو کلونو کې اصلا د نجونو ښوونځي نه دي پرانیستي، خو طالبان وایي چې دا بندیز تر امر رسانی پورې دی. وحید فیضی، د امریکا غږ.